د یوې ځوانې مور خپل زوی ته جالب نصیحتونه. ګرانه زویه، ښایي یوه ورځ زه داسې ضعیفه سپین سرې شم چې خبرې او کارونه به مې د عقل سره نه وي برابر. نو لطفاً په هغه وخت کې د دې لپاره څه وخت راکوه او څه صبر راته کوه چې زما د خبرو په مقصد ځان پوه کړي. کله چې بیا زما د لاس ته رېږدېدلو په سبب خواړه زما پر ځیګر راڅخه توی شي یا خپلې جامې په خپله نسم اغوستلی، په دغه وخت کې هم زما پر غلطیانو صبر کوه او دا در یادوه چې زه هغه ښځه یم چې ډېر کلونه مې تا ته دغه کارونه درښول چې زه یې نن ورځ نشم کولی. که په دغه وخت کې زه خواپاکې او خوشبویه نه وم، ما مه ملامتوه او هغه در یادوه چې ما ستا په ماشوموالي کې ستا د پاکولو او خوشبویه کولو څومره کوښښ کاوه. که دې ولیدل چې زه ستا د زمانې په کارونو او شیانو نه پوهېږم، نو ته پر ما مه خانده، بلکې د هغه نوو شیانو د پوهولو لپاره ته زما سترګې او زما عقل شه. زویه، زه هغه څوک یم چې تا ته مې ادب درښوولی دی او زه هغه څوک یم چې تا ته مې د ژوندانه د مشکلاتو سره مخامخ کېدل درښول. نو ته نن ورځ ما ته څنګه حق او ناحق راښایې؟ زما د یادښت په کمزوري کېدلو، زما د خبرو په ځنډ یا دا چې د خبرو په منځ کې مې فکر وي، مه نفس تنګه کېږه، ځکه اوس زما نیکمرغي یوازې په دغه کې ده چې ستا خبرې کوم. کله چې زما پښې ما هغه زما د مقصد ځای ته نشي بیولی، نو ته پر ما مهربانه اوسه او دا در یادوه چې ما ډېر ځله د دې لپاره ته تر لاس نیولی چې تګ زده کړې. په دې سره هېڅکله مه شرمېږه چې نن ورځ ما تر لاس ونیسي، ځکه سبا به ته هم په داسې چا پسې ګرځې چې تا تر لاس ونیسي. زما د سپین سرتیا په وخت کې باید دا درته معلومه وي چې زه تا غوندې نوی ژوند په مخ کې نه لرم. نو په ډېرو ساده الفاظو سره درته وایم چې زه د مرګ په انتظار یم. نو زما سره زما کومکي اوسه، نه زما امر. که زما د تیر شوي ژوند کومه خطایي چې ستا سره مې کړې وي در یاده شي، نو پوه شه چې زما مقصد بې له ستا د ګټې او بې له ستا له مصلحته بل څه نه و. او هغه ښه کار چې ته یې اوس زما سره وکړې هغه دا دی چې زما خطا راوبخې او عیبونه مې پټ کړي. الله جل جلاله دې تا ته بخښنه وکړي او ستا عیبونه به در پټ کړي. تر اوسه پورې یوازې ستا مسکا او ستا خندا نه، بلکې ستا خبرې کول ما داسې خوشحاله کوي او نیکمرغه کوي لکه څرنګه چې ستا په ماشوموالي کې خوشحاله کولم. نو ما ستا د مجلس او خندا څخه مه محرومه کوه. کله چې ته زیږېدلې زه ستا سره وم، نو کله چې زه مرم ته زما سره اوسه.